بسم الله الرحمن الرحیم. نن په پایتون کې زمونږ چې کوم کلاس دی هغه د ټپل په باره کې دی. تاسو ټپل پروناونس کوئ یا ټوپل TUPLE ټپل. اصل کې دې نه مخکې مونږ پایتون کې په لیست کې مونږ کار کړو. پایتون کې بلټ ان ډیټا ټایپ چې دی هغه څلور دي. یو ته ویل کېږي لیست، ټپل، ډکشنري او سیټ. نن په دې کې مونږ ان شاء الله لیست مخکې کې کړی دی. تاسو نه کتلې پلی لیست ته راشئ، پایتون پلی لیست ان پوښتو په هغه کې لیست وګورئ او ټپل به مونږ نن کوو ان شاء الله. ټپل په پایتون کې چې دی ان پایتون از ا کلیکشن ډیټا ټایپ، لکه په دې کې ملټیپل ډیټا سٹور کیږي. اټ از سیمیلر ټو لیست، د لیست په شان دی. خو بیا ایڈوانټیجز کې مونږ دا خبره کوو چې دا فاسټر دی. ټپل چې دی دا فاسټر دی، د تیز کار کوي، د لیست نه تیز کار کوي. اوس دواړو کې فرق څه دی؟ ټپل چې دی که نه immutable، دا چینج کیږي. نو د دې الیمنټ چې یو پیر مونږ ډیفاین کو دا بیا مونږ نشو چینج کولی. او انکلوز بای پیرنتھیسس، ټپل مونږه انکلوز کړی یې په پیرنتھیسس کې. اوس که تاسو لیست وګورئ نو لیست زمونږ سره په سکویر بریکټ کې دی. مونږ اگزامپل الو چې مای ټپل، دا خو مونږ ویریبل ډیفاین کو، مای ټپل ایکول یو کو او په دې کې یو دننه ملټیپل ډیټا سٹور کړه. ملټیپل ډیټا یو پکې ځکه سٹور کړه چې تاسو کتلی شئ چې په دې کې نمبرز دي، په دې کې کریکټرز دي او په دې کې ډیسیمل دي. نو تاسو به مخکې نه دا پیژنئ چې کوم زموږ سره انټ دی، کوم سټرینګ دی، کوم پلوټ دی. نو دا مونږ داسې یو ټپل ډیفاین کو. بیا مونږه امټي ټپل هم ډیفاین کولی شو. هغې دپاره مونږ څه کوو؟ امټي پیرنتھیسس جوړو. نور لکه امټي ټپل، امټي انډرسکور ټپل از ایکول ټو نو خالی. او سنګل هم ډیفاین کولی شو، لکه صرف یو ویریبل یو پکې پټ کړی دی لکه 42 یا اینی ویلیو خو یوه. او ملټیپل هم سټور کولی شو، لکه لاندې نه اگزامپل تاسو لیدی شئ. د دې کې فیچرز دي. دا به ټپلز چې دي دا به immutable دي. لکه once a tuple is created nobody can change it. دا بیا یو کس هم نشي چینج کولی. remove or modify elements. immutable مطلب دا شو لکه موږ د خو پته ده چې یاره په دې کې د هر یو الیمنټ دپاره خپل یو انډیکس دی. نو د دې چې کوم الیمنټ دی نو هغه لکه لیټ سپوز په یو ټپل بره موږ ډیفاین کو، لکه فار ایگزامپل دا دی زموږ سره مای ټپل. اوس دې کې زموږ سره 1 2 3 هیلو 4.5 دی. که موږ د دې انډیکسینګ وکړو نو دا اولنی الیمنټ په 0 انډیکس دی، بیا 1 انډیکس، بیا 2، بیا 3، بیا 4 فرام لیفټ سایډ، فرام رایټ سایډ -1 -2، بیا به 0 پکې نه. نو د چې کله مونږه د لیفټ سایډ نه کوو نو دا به شروع کیږي د 0 نه، د رایټ سایډ نه د -1 نه به شروع کیږي. مای ټپل نو په دې کې په 0 انډیکس باندې 1 دی، په 1 انډیکس باندې 2 دی، په انډیکس 2 باندې 3 دی. 0 1 2 3 دا انډیکسینګ تاسو ته. خو که موږ غواړو چې موږ له چینج کړه، لکه لیټ سپوز دا زموږ اگزامپل واغستو چې چینج کا څه چینج کا، مای ټپل کې په 0 انډیکس باندې 5 ولګوه نو دی به موږ له ایرر راکوي، ځکه چې دا زموږ سره immutable دی. آرډر فالو کوي. څنګه آرډر فالو کیږي؟ څنګه چې ما تاسو ته وویل لکه په 0 مونږ کال کو، په 0 انډیکس باندې څوک دی نو دی به موږ له زر آوټپوټ راکړي چې په 0 انډیکس باندې 1 دی. او دا خو آرډر شو. بیا مونږ خبره کوو د میکس ډیټا. بل کریکټرسټیک د دې ټپل وای نو هغه دا دی چې یاره دی میکس ډیټا د ځان سره سیف کوي. نو میکس ډیټا څنګه سټور کولی شي د ځان سره؟ نو هغه خو موږ بر اگزامپل واغستو چې یاره په دې کې به انټ هم راتلی شي، فلوټ هم راتلی شي او سټرینګ هم راتلی شي. نو دی زموږ سره دا ډیټا سټور کولی شي، ملټیپل ډیټا. او ایکسیسینګ الیمنټ مونږ دا ایکسیس کولی شو بای انډیکسینګ، لکه 0 1 2 3 4 5 په هر یو باندې مونږ دی کولی شو. دا د دې جنرال پریویو وه د